السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ماجد ملک امید لرم رو جوړ به د جن په خوشاله کې وي. دې ویډیو کې موږ تاسو ته د کلی چکر درکو په سحر کې د کلی موسم څنګه د کلی ماحول څنګه هر طرف ته د مرغو آوازونه دي د سیند غاړه ده ډېر ښکلی موسم دی زبردست ده تازه تازه هوا چلیږي او د دریای پنجګوړې غاړه باندې دا ټایم موږ روان یو ډېر زبردست موسم دی هر طرف ته د مرغو آوازونه دي امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه شي دا ویډیو ستاسو خوښه شي نو لایک کوئ او کمنټ به هم کوئ او شیئر یې کوئ او زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کوئ او د ګنټۍ په نشان باندې کلیک وکړئ چې موږ نوې ویډیو ورکوو نو د هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي بیا نورو ښکلو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو پوره وګورئ.